نو اوس یوازې موږ سره چې کوم اپریشن پاتې هغه د ډیلیټ اپریشن دی چې موږ څنګه کولی شو یو ریکارډ ډیلیټ کو. نو د ډیلیټ لپاره به موږ داسې وکړو چې دا کوم ریکارډ ډیلیټ کولو ته سیستم دی هغه به موږ په همدغه خپله صفحه کې کوو. خو د هغه لپاره د ډیلیټ ریکارډ لپاره به صرف او یوازې یو بله صفحه کریټ کوو تر څو ریکویسټ هلته ځي او زموږ ډاټا ډیلیټ کړي. ځکه په سنګل پیج کې ډیلیشن چې دی هغه مشکله ده او بیا به کار ډېر اوږدېږي موږ نه. نو زه شیان چې دی سمپل ساتم بیا وروسته تاسو خپله پوهېږئ. نو زه اوس راځم یو بل صفحه کریټ کوم د ډیلیشن لپاره. نو د هغه لپاره چې کوم خپل ایډیټر ته راځم او ایډیټر ته راتلو نو دلته یو بل صفحه اخلم د ډیلیټ په نوم باندې ډاټ پی ایچ پی بس خلاص. او د دې کمال څه دی هېڅ هم نشته بس څنګه چې موږ اپډیټ وکړو. دلته ګوره موږ سره چې دی یو بټن ده د ډیلیشن لپاره د هر یو لپاره یو بټن ده. نو اوس به موږ څه کوو موږ ورته وایو چې کله پر دې بټن کلیک کېږي نو زموږ ریکویسټ دی ډیلیټ ډاټ پی ایچ پی پیج ته لاړ شي او یوازې به نه ځان سره به آی ډي هم وړي لکه څنګه چې موږ ایډیټ کې کړی و. نو دلته به راشو چېرته چې موږ ریکارډ شو کړی دلته ګوره سیم ټو سیم دا موږ چیک کړی دی انډیکس ډاټ پی ایچ پی لیکلی که نه د دې په ځای به ډیلیټ ډاټ پی ایچ پی لیکو ځکه ریکویسټ به چېرته ځي ډیلیټ ډاټ پی ایچ پی ته به ځي. خو یوازې به نه ځان سره به چې وړي ځان سره به آی ډي وړي او آی ډي به کوم ځای نه وړي آی ډي خو موږ الریډي دلته ریټریف کړی نو دلته به سره راواخلم او دلته بیا ور واچوم بس خلاص دغومره کار و. صفحه ریلوډ که اوس ګوره په دې ودرېږم د دې آی ډي راځي او دلته لاندې دې ساحې ته ګورئ چې کله په دې ودرېږم زما ریکویسټ چېرته ځي ډیلیټ ډاټ پی ایچ پی فایل ته به ځي او ځان سره به آی ډي هم وړي چې په کله په دې ودرېږم چې کله په هر یو چې ودرېږم بس هماغه آی ډي به ځي. اوس به څه کوو اوس به دې صفحې ته راځو چې دلته راځي نو دلته به موږ چې ترلاسه کوو دلته به موږ آی ډي ترلاسه کوو. نو زه به لومړی پی ایچ پی خپل سټارټ کړم او دلته زموږ چې په کار ده آی ډي زموږ په کار ده آی ډي کوم ځای نه راځي آی ډي ګیټ نه راځي یو آر ال نه راځي که نه یو آر ال کې راځي که نه نو آی ډي په دې ځای نه موږ سره راشي. اوس به چیک کوو کیوري به لیکو نو لیکم سکویل ځکه اخلم چې همدا لومړی ځل دی چې دا ویریبل په دې فایل کې اخلم دلته خو موږ مخکې نه دی اخیستی نو ورته لیکم چې ډیلیټ فرام ټیبل نوم چې د سټوډنټس ویر آی ډي از ایکوال ټو بل دا به ولیکم چې آی ډي سره ما ته هغه ریکارډ ډیلیټ کا آی ډي له دې سره مساوي وي. اوس دا کیوري خو رن کول هم غواړي نو دلته به لیکو چې MySQL او بیا به ورته لیکو چې کیوري او په دې کې به لومړی کنیکشن پاس کوو. نو کنیکشن خو شته نه هغه به کریټ کوو او بیا به سکویل پاس کوو. نو دا چې کله رن شي 1 درکړي که رن نه شي سم نه درکړي نو مطلب دا ټرو فالس دی. نو دا به دا په اف کنډیشن کې زه لیکم نو لیکم اف که چېرته دا پکې اچوم چې دا ټرو شو دننه به راشي بیا به څه کېږي چې کله دلته ډیلیټ وشو ما بیرته انډیکس ډاټ پی ایچ پی ته ولیکه. نو د هغه لپاره موږ د هیډر څخه استفاده کوو. چا څخه هیډر څخه دا هم نوې موضوع ده دا زده کړئ چې کله د یوې صفحې نه بلې صفحې ته ځي نو تاسو به هیډر فنکشن نه استفاده میتھډ نه استفاده کوئ بس تاسو به هیډر ولیکئ او بیا پکې قوسونه واچئ لوکیشن به ولیکئ او کالن به واچئ دې نور څه به خپل لوکیشن ورکړئ چې چېرته تګ غواړئ. نو زه ورته چې کله ډیلیشن میلیشن وشي ما ولیږه چېرته ولیږه دې صفحې ته نو دا یو آر ال نه دی بره دا یو آر ال به دغسې کاپي کړئ او دلته بیا پیسټ کړئ. خو دا به یاد ساته چې ایچ ټي ټي پي مې ایچ ټي ټي پي دا کیسې ورسره لیکلې وي که ایچ ټي ټي پي نه ولیکل شوی بیا مسله ده. نو ایچ ټي ټي پي دا کیسې مکمل یو آر ال ورله واچوئ ستاسو کار به وشي. نو دلته به څه وشي چې کله پر ډیلیټ کلیک کړئ ریکویسټ به دلته راشي آی ډي به راواخلي کیوري به رن شي چې کله کیوري رن شو تا به بیرته دې فایل ته ولیږي او دلته به اوس یو کنیکشن هم کریټ کوو که نه. نو دلته لیکم چې کان MySQL connect په دې کې به لیکو چې لوکل هوسټ دا زمونږ روټ ده دا کنیکشن د تیر کلاس کې مونږ کریټ کړی او دا تیره موضوع ده او دا زمونږ ډیټابیس شه دی هغه زمونږ د څه په نوم د ډیټابیس دلته به زه راشم ډیټابیس زمونږ د کرډ ای په نوم ده بس خلاص بس دغومره کار و بس دا به وشي آی ډي به راواخلي او رن به یې کړي مونږ به بیرته دلته راولیږي سیف به یې کړو صفحه به زه ریلوډ کړم. اوس ګورئ جواد خان ته کلیک کړه جواد خان والوتو عبدالله کلیک کړه لاړو زرشاه کلیک کړه لاړو مروا کلیک کړه لاړو ډیټا څه شو ډیلیټ شو په دې کلیک کړه ومن الله توفیق نو ریکارډ فاوند ځکه ریکارډ نشته د سره انټری کې راشو لیکه احمد پلار نوم چې دی خان ایج 22 سټي کابل اډ کلیک کړه ریکارډ اډ شو صفحه ته یو ځل ریلوډ کړه نو صفحه به تاسو ریلوډ شو ستاسو ریکارډ بچی شي دا ته به شو شي دا وګوره ریکارډ سره اډ شوی دی بل ریکارډ اډ کې بدل راشه ریکارډ لیکه جمیل خان او تراش ورته لیکه مثال د خبرې کامران پلار نوم دی او تراش ورته لیکه چې مثال 36 او ته لیکه چې د موږ سره د جلال آباد دی
اډ ریکارډ سفر لوډ کنه تاسو ریکارډ اډ شو. اوس کې اډیټ کول غواړي اډیټ کول شي او که ډیلیټ کول غواړي ډیلیټ کول شي. نو دا زمونږ هغه څلور عملیې دي په PHP کې چې مونږ وکړه ډیټابیس او PHP ټوګیدر